نشه خمار مړ شي، نشه خمار مړ شي او زما د خوږ زړګي قرار مړ شي. مړه د تلو خبرې سله کوي، خوا کې مې کېنه په قلاره مړ شي. یوې لحظې لی بهر نه راپرېږدي، د کلي سکول کې څوکیداره مړ شي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. پروګرام پیرزونې سره زه یم ستاسو کوربه محمد شاه خان دلکش. څنګه چې تاسو ته پته ده پروګرام پیرزونه کې مونږ ګرځو، شاعرانو پسې هغوی سره مرکې ریکارډ کوو، هغوی نه د خوند او رنګ شعرونه اورو، هغوی په ژوند باندې خبرې اترې کوو. په دغه لړ کې نن راغلي یو کاپور ډیري ته، او کاپور ډیري مونږ نوم اورېدلی او ډېره ښایسته علاقه ده، او څنګه چې علاقه ښایسته ده دغه شانې ډېر ښایسته شاعران را پیدا کړي دي او پښتو ادب ته یې ډېر کارونه کړي دي. په دغه لړ کې نن راغلي یو کاپور ډیري ته، او وخت نه نیسم. نن پروګرام کې مونږ سره میلمه دی شاجي ګل دوی نه به شعرونه هم اورو او د ژوند خبرې اترې به هم اورو. ټولو نه مخکې شاجي ګل صاحب ته زه په خپل پروګرام پیرزونه کې هرکلی او ستړي مه شي وایم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره زیاته مننه، تاسو ته هم هرکلی او ستړي مه شي او ډېره زیاته مینه. مننه شاجي ګل صاحب. دا راته ووایه چې بلها مینوال به لرئ، ډېر خلک به مو پېژني، خو ډېر خلک به په اول ځل باندې د پیرزونې په دې سکرین باندې ګوري. هغې خلکو دپاره لنډه پېژنګلو کې ډېره مننه به وي. بس همدغه پېژنګلو زما ملګرو سره دا ده چې د کاپور ډیري ورسک روډ سره بیا سفید څنګ روډ را بیل شوی دی او هغې باندې کاپور ډیری کلی دی زمونږ، او تقریبا چې د پېښور نه به 20 کیلومیټر کې پراته یو. نوم مې شاجي ګل ملګرو سره په دغه پېژنګلو د خپل نوم مې شاهجهان دی، او تقریبا د 2013 د شپږمې نه وروستو دغه اندازتن د ملګرو ناستې پاستې اثر او لیک مې باقاعده شروع کړی دی. جی سمه ده. په شاعرۍ د دې دنیا ته چې تاسو کله راغلی، چا نه متاثره وئ که نه قدرتي الهام و تاسو شاعري شروع کړه؟ یاره شعر اندازتن چې ما سره پیدایشي خلی دی. شرطه به هم چې ما یقینا که زه تاسو ته ویم زما د سکول په کتابونو او کاپو کې به کار کم او شعرونه به پکې زیات وو، نو د بچپن د وختونه دا ماده ما کې وه چې ښه شعر به مې خوښېدو، نو د بچپن نه زما په خټه کې دا شی خلی شوی دی. چا نه زده کړې کوئ که نه؟ او ډېرو ملګرو سره ناسته پاسته راځي. خپله باقاعده ستوري پښتو ادبي جرګه ده، هغې کې مونږ کینو او هغې کې تکړه ملګري دي مونږ سره، او داسې چې د ښو استادانو کتابونه هم ګورو، نو هغې سره هم د انسان تجربه کېږي. کومو سندرغاړو درله غزلې یا سندرې ویلې دي؟ او جی خانولی استاز د دې متنو یو فنکار دی، هغې سټوډیو نه زما یو غزل ویلی، شاکر زیب موسیقۍ کې نه یې سر خپې نه مخ او شا وه وا نن سبا ډېر مشهور دی، دا زندگی وه که بلا وه دغه غزل هغوی ویلی دی. جی ښه. کتاب پړم او څه فکر شه کتاب چاپ کولو ته؟ یاره د کتاب خو به زه دومره ووایم چې ما ته خپل غزل له د کتاب قابل نه ښکاري، چې کله زه په خپل معیار پوه شم چې او زما لوستونکي شته نو انشاءالله کتاب به ضرور راځي، خو زه لا د خپل معیار نه مطمئن نه یم. جي د هر څه نه علاوه کومو غونډو سره تعلق ساتئ؟ مشاعرو له ځای او که نه؟ او جی خپله غونډه خو مې ستوري پښتو ادبي جرګه ده، بیا حمزه ادبي لښکر هلته زمونږ کوم ملګري دي هغې سره کینو پاسو، دلته په ملاګورو کې کومې غونډې کېږي هغې له زو راځو، نو باقاعده چې ادبي هلې ځلې وي کار نه ورته ځان وباسو، کوشش کوو چې مزدوري پرېږدو خو هغلته ځان رسو، خپله حاضري لازمي کوو. مننه. پروګرام پیرزونه کې مینوال به په تمه وي، تاسو نه به څه اورېدل غواړئ. نن به مونږ سره څه شریکوئ؟ ګورو چې څو غزلې تاسو سره شریک کو، یو نظم د سره شریک کو. غزل به وروستو کوي، نظم به راسره اول کوي. خوښه مو ده؟ بیخي مې خوښه ده. جي ورځئ. نظم ما لیکلی دی جي، عنوان یې دی لستوڼی. ښه دی. زما ملګری یو تکړه ډاکټر دی او دې سره یو ښه انسان دی، د ده په مخ مدام مسکا خوره وي، خو نن زما د ژوند لومبۍ ورځ وه چې دی مې دومره په خفګان ولیدو. ما ترې پوښتنه وکړه خیر شه اشنا، جواب یې دا و مړه خیر چېرته دی؟
ما ترې پوښتنه وکړه خیر شه اشنا جواب یې دا ومړه خیر چېرته دی نن په بازار کې یو وړوکي ماشوم د خپلې خېټې د دوزخ دپاره په سړکونو لفافې خرڅولې چې د دوزخ له پسې زهر واخلي. بس ناګهانه ګاډي ووهلو ډریور راکوز شو غوسه کې وایي په سترګو ړوند دی په سړک ولاړې ته ګورې نه چې دا د چا ګاډی دی. ماشوم په وینو کې لت پت پروت دی خو د چا څه دی چې راپورته یې کړي. د صاحب ډریور سره د ګاډي غم و. ډریور چې کله تسلي وکړله چې ګاډی بچ دی نو بیا پس له هغې یوې رکشې والا یې ودرولو. ته دا 2000 روپۍ واخله او دا ماشوم تر هسپتاله بوزه. ما سره وخت نشته تادی کې یمه د صاحب د لور نن د واده نیټه ده پرون یې 10 جوړه جامې وړي دي خو نن یې ویل چې 10 به نورې اخلم. نو زه له دې وجې په منډه یمه ګاډي کې ناسته ده نو هسې نه شي راته غوسه شي بېعزتي مې وکړي. ماشوم به جوړ شي څه خبره نه ده که دا خفه شوه نو قیامت به راشي. رکشې والا تر هسپتاله پورې رکشه کې راوستو او پرې یې ښودو ویل هسې نه چېرته په ما تاوان شي. ګوله بس دغه وخت له بده مرغه زما ډیوټي هم ایمرجنسي کې وه چې دا ماشوم یې له د 10 کالو په وینو سور چاره دننه کړلو ډېر په تادی ورله راپاڅېدمه د ایمرجنسي خو ډیوټي داسې وي. څنګه چې مې وکتو نو ومې لیده چې سراسر یو لاس چوري چوري و د جوړېدو یې هېڅ امکان نه و. ما تپوس وکړو چې څوک شته در سره هغه ویل نه چې زما هېڅ څوک نشته. د دې جواب په اورېدلو باندې زما د خپو نه ځمکه وتښتېده لاس نه یې دومره وینې تلې وې چې نوره ساه هم اجازه نه ورکوله. راته یې غلې اشاره وکړله وایي تا ته غوږ کې څه خبره کوم په ځان پوهېږم چې نه بچ کېږم. راته یې غلې اشاره وکړه چې ویل تا ته غوږ کې څه خبره کوم په ځان پوهېږم چې نه بچ کېږم خو خدای نه تمه او امید ساتمه ګوره که بچ شوم او مړ نه شوم زما یوه خبره یاد وساته لاس رانه پرېږه څه خبره نه ده خو دا لستوڼی را له بچو ساته زما هم صرف دا یوه جوړه ده که چېرې بچ شوم بیا به ساه اغوندم که چېرې بچ شوم بیا به ساه اغوندم. ډېره زیاته واه ډېر ښه دی یار خد مو کړی دی شاجي ګل صاحب. الله مو همدغه شان دی ګل لره چې د پښتنو دپاره دغه شان دی ګل شعرونه راوړئ ګل الفاظونه راوړئ او پښتانه پرې نازوئ قدرمن شئ. دا راته ووایه شاجي ګل صاحب کوم شاعر که وغواړي چې زه ښه غزل ولیکم هغه دپاره څه کول پکار دي؟ یاره زما خو خپل ځاني دا رای ده او دا مې خپله کوشش هم دی چې زه په خپل شعر کې که 100% نه وي نو ډېر زیات کوشش کوم چې په خپل شعر کې مبالغو نه ځان وساتم او دروغ پکې ونه ویم. نو زما په خیال کومه حقیقت خبره چې ته مطمئن چې او زه رښتیا ویم نو لازمي به مخکې مطمئن کېږي او چې ته په شعر کې هم دروغ وایې نو زما په خیال ته په خپله مطمئن نه یې چې زه دروغ وایم نو بل څوک به څه مطمئن کړي یا به متاثره کړي. زما په خیال د غزل ښه غزل دپاره ته هغه وکړه چې کوم ستا د تجربې مشاهدې د لاندې وي. بعضې وخت ځینې ملګري تاسو به کتلي وي د ځان نه ډېره مشره خبره وکړي چې بیا په خپله هم په دغه نه پوهېږي. نو زما په خیال هغه څه چې هغه ستا د تجربې نه وتې وي یا ستا د مشاهدې نه یا داسې تا واورېدل نو چې دروغ پکې ونه شي زما په خیال هغه به ښه غزل وي. دا پیغام خو د شاعر دپاره اوس که یو عام سړی غواړي چې زه ښه غزل وپېژنم ښه شعر وپېژنم نو د ښه غزل او د ښه شعر پېژنګلو به څنګه کوم؟ یاره زما د دې باره کې یو عجیبه رایه ده. ښه غزل یا ښه شعر دا په زور په خلکو ځان پېژني او هغه وجه دا ده چې تاسو به کتلی وي کوم ښه شعر زه خپله واورم زه په ډېرو ښو شاعرانو بس الله دې د دې قدر وکړي ورغلی م او ډېره مینه راکړې ده. نو د ښه شعر دا دغه دی چې هغه به په تا باندې لاول ځان پېژني او په زور به باندې ځان هم یادوي که ستا زړه غواړي که نه دې غواړي هغه به تا ته یادېږي. زما په خیال دغه ښه شعر دی. د حقیقت خبره دی کې شک نشته ده چې ښه شعر ضرور په خلکو باندې ځان پېژني. نور به را سره څه شاملوئ ګل صاحب؟ کوشش کوم څه غزل د سره شریکې کومه خو غزل نه مخکې څو شعره چې لکه د روح لکه تقدیر مې ځان سره ګرځوو لکه د روح لکه تقدیر مې ځان سره ګرځوو هر خوا بتلمه خو ضمیر مې ځان سره ګرځوو. ډېر ښه دی یار بیا وایه. ډېره مننه. لکه د روح لکه تقدیر مې ځان سره ګرځوو هر خوا بتلمه خو ضمیر مې ځان سره ګرځوو او په دې خوشحاله وه چې خلکو نه مې پټ ساتلو. په دې خوشحاله وه
په دې خوشاله و چې خلکو نه مې پټ ساتلو، په دې خپه و چې تصویر مې ځان سره ګرځو. ډېر ښه دی یار، بیا وایه دا. ډېره زیاته مننه. په دې خوشاله و چې خلکو نه مې پټ ساتلو، په دې خپه و چې تصویر مې ځان سره ګرځو. او د غزل مطلب جي چې ستړي شوي دي بهر سوري ته ناست دي، ستړي شوي دي بهر سوري ته ناست دي، امیدونه ستا د ور سوري ته ناست دي. واه ډېر ښه دی. او شعر جي چې که د زلفو سوری شته خو مخ د نور دی، که د زلفو سوری شته خو مخ د نور دی، ستا خالونه خو په نور سوري ته ناست دي. ډېر ښه دی یار. ډېره زیاته مننه. او زه به هم د چا د سر سوري ته ناست یم، خو زما هم څوک د سر سوري ته ناست دي. ډېر ښه. ډېره مننه. او زه خو نورو له د امن سوری غواړم، زه خو نورو له د امن سوری غواړم، خپل بچی مې د سنگر سوري ته ناست دي. ډېر ښه دی، بیا وایه دا شعر. ډېره مننه. زه خو نورو له د امن سوری غواړم، خپل بچی مې د سنگر سوري ته ناست دي. او مقتده پکې جي چې د جانان او د دوران غمونه واړه، د جانان او د دوران غمونه واړه، د ګل خوا کې مازیګر سوري ته ناست دي. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. ګل صاحب په یو غزل مو نه معاف کو، راغلی یو دومره مزل مو کړی دی، نو غواړو چې نورو دنه هم غزلې واورو انشاءالله. څه چې وي چې ستاسو وړاندې به وي. او غزل مطلب داسې ده جي چې ارشاد درد نه مې درمان ته بلا وجړل، درد نه مې درمان ته بلا وجړل، نن مې یو انسان ته بلا وجړل. واه ډېر ښه دی یار. او جرم مې کوو خو یریدم نه، جرم مې کوو خو یریدم نه، نن مې خپل ایمان ته بلا وجړل. ډېر ښه دی، بیا وایه. ډېره مننه جي. جرم مې کوو خو یریدم نه، نن مې خپل ایمان ته بلا وجړل. هسې نه چې زړه یې رانه صبر شي، وهم مې ګمان ته بلا وجړل. ډېر ښه دی. مخامخ مو یو بل تسونه وې، ځان له مو ځان ته بلا وجړل. ډېره مننه. او مونږه په باران کې مین شوي یو، مونږه په باران کې مین شوي یو، ځکه مې باران ته بلا وجړل. ډېر ښه دی. او مقتده پکې جي چې ګل خوراله مه وجنئ دا مینه ده، ګل خوراله مه وجنئ دا مینه ده، ښکلو نن خزان ته بلا وجړل. ډېر ښه دی. ډېره زیاته مننه. ګل صاحب اخرنۍ تپوس درنه کوم، بیا به یو غزل راته بیا پروګرام راغونډو. یاسپزل داود زی زموږ د پیج اډمین دی، دا زموږ پیرزونه پروګرام مخ په وړاندې بوځي، هغوی لګیا دي خلې ځلې کوي، د پښتو ادب دپاره خدمت کوي، او دغه شاعرانو سره مرکې ریکارډ کوي، هغه پښتنو ته رسوي. په دغه سکرین باندې دغه قدم ته یا دغه اقدام ته په کوم نظر باندې ګورئ؟ یره زما په خیال هر سړی د خپل وس مطابق چا سره نیکیم کوي. نو زما خو خپل ځاني دار دا چې یو سړی تاسو سره لږه نیکي وکړو، نو اندازه دا ده که د ده وس وشو او طاقت وله خدای ورکړو، نو دی به تا سره ډېر څه وکړي. دا کومه مینه چې ده، نو دا یوازې د شاعرانو سره نه ده، د خپلې مورنۍ ژبې بلکې د خپلې مور سره مینه ده. او زما په خیال چې دې ته ډېر په دروند نظر، زه خو ورته خپل ځانب ډېر په دروند نظر ګورم، او ډېره مینه او ډېر داد ورله پې ورکوم. او الله دې وکړي چې دوی په دغه خدمت کې ډېر کامیاب او کامران شي. مننه. په تلو کې را سره خپل اخرنۍ غزل شریک کړئ، بیا به درنه اجازت غواړو. ښه جي. غزل مطلب داسې ده چې ظلم دې زیات شو، څه حساب در سره شته نشته، ظلم دې زیات شو، څه حساب در سره شته نشته، یاره زما د سوال جواب در سره شته نشته. ډېره مننه. او د پلار نیکه میراث ته خرڅ کړو، د پلار نیکه میراث ته څه کړو، اوس یې وخت دی که نه، پښتونه خوار شوې انقلاب در سره شته نشته. مننه جي. او د خلکو عیب لټول ښه خبره نه ده ګرانه، د خلکو عیب لټول ښه خبره نه ده ګرانه، چرته د خپل ځان احتساب در سره شته نشته. ډېره مننه. او پښتونه څه دې کړو، غیرت ته هم د خېټې زار کو،
پښتونه څه دې کړو غیرت ته هم د خېټې زار کړو پښتنې څه دې کو نقاب در سره شته نشته او ډېر ښه دی دا شعر یو ځل بیا ووایه. ډېره مننه جي پښتونه څه دې کړو غیرت ته هم د خېټې زار کو پښتنې څه دې کړو نقاب در سره شته نشته ډېر ښه. ډېره مننه او د خپل تهذیب نښې دې څه کړې که سېزلې دي د خپل تهذیب نښې دې څه کړې که سېزلې دي حجره دې شته ټوپک رباب در سره شته نشته ډېر ښه دی. ډېره مننه او په الماری کې خو دې ځای د کتابونو نشته په الماری کې په الماری کې خو دې ځای د کتابونو نشته خو د پښتو ابۍ کتاب در سره شته نشته نشته. ډېر ښه دی بیا وایه دا شعر. ډېره مننه جي په الماری کې خو دې ځای د کتابونو نشته خو د پښتو ابۍ کتاب در سره شته نشته. ډېر ښه دی. او مقته دا جي چې ارشاد. جانانه دومره چې راتلې ګل خو په بیه نه و جانانه دومره چې راتلې ګل خو په بیه نه و بنګړي د سر وخوري ګلاب د سره شته نشته. ډېره زیاته مننه. ډېر ښه دی شاجي ګل صاحب الله دې همدغه شانې ګل لره او خپل لنډ غونډه کې پیغام میسج ورکړه د مینوالو ته بیا به درنه اجازت غواړو. بس مینوالو ته خو زما دغه پیغام دی او خپله مې هم کوشش دا دی چې هر چاله د ژوند په هر لار کې په هر ځای کې هر چاله خپله مینه ورکوي خپل حیثیت خپل قدر ورکوي نو زما په خیال بیا خپل قدر وګورئ چې تاسو ته خپل قدر څنګه ملاویږي. مینه صرف مینه د دنیا د شر او د نفرت نه خالی کول دي جنت ته خو زما په خیال که مونږ ورته مینه راخوره کړه. ډېره زیاته مننه کوو چې دومره قیمتي وخت مو زمونږ په نوم کو مونږ سره مناسبه وکړو. الله مو قدر وکړه ستاسو هم ډېره زیاته مننه ماله د راتګ الله مو قدردان لره. مننه ګرانو کتونکو دا و شاجي ګل صاحب چې تاسو ته ګل شعرونه واورېدل ګل نظم مو ترې واورېد تاسو به ترې خوندونه اخیستي وي مزې به مو ترې اخیستي وي انشاءالله بل پروګرام کې به یو بل نوي ملګري سره حاضرېږم تر هغه دمه چې چېرته یې ها د باد او بریالي اوسېږي د لوی الله په امان.